علیکم ګرانو دوستانو، هیله چې تاسو به روغ جوړ او خوشحال وي. د موبایل دا دی چې دا کال راځي، نو کال چې راځي نو بیزي ورته ښیي چې یاره بیزي ده، آپ کا ملا یو نمبر اس وقت مصروف ہے. نو دا چې دی اوپن کولو دپاره به تاسو کال ته راشي. کال ته چې راشي نو کالز به ولیکئ، کال چې ولیکئ بیا به راشي کال. نو دا کال چې دا اکثره یا دې باندې وي یا کانټیکټ باندې وي، مثال که دې باندې وي نو صرف کانټیکټ کوله تاسو سره کوم نمبر سی وي هغه به تاسو ته کال کوی شي. نو تاسو به څه وکوئ چې یاره آل کال کیندې چې یو دا اینی ون به ووایئ، اینی ون به سلیکټ کوي، هغې نه پس به انشاءالله دې ته 100% اوکے به وي او کال به ورته راځي.